وروسته له هغه چې د پاکستان پاوز الوتکو د پکتیکا ولایت په برملولو سواله او د خوست ولایت په سپیری ولسواله بریدونه وکړل د ډیورنت په کرخه په بیلابیلو سیمو کې د نخټو راپورونه ورکړل شوې دي د پاکستان ډان رسپانې خبر ورکړي چې د ډیورنت د کرخې په اوګدو کې د پاکستان پاوز یو کپټان وژل شوې او دوه نور پاوزیان ژوبل دي په افغانستان کې د طالبانو حکومت دفاع وزارت پر خپل ایکس پاڼه په پوځي جامو کې د سرپرست دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد تصویر خپور کړی او لیکلی دی چې سرحدي ځواکونو یې د پاکستانی پوځ د مرکزونو د نښه کولو په وخت درنی وسلې کارولی دي د طالبانو بهرنیو چارو وزارت هم نن ناوخته یوه خبر پاڼه خپره کړې چې وایي په کابل کې د پاکستان سفارت سرپرست اعزار او احتجاج لیکې ورته سپارلی دی په همدې حال کې د طالبانو ویان د پاکستان بریدونه د افغانستان په خاوره تیری بللی او د پایلو په اړه یې خبرداری ورکړی پاکستانی ولس او نوی ملکي حکومت باید پرېنږدي چې د پوځ څو تنه جنرالان په دغه ډول بېباکه کړنو سره د تیرو شلو کلونو په څیر د نورو جهتونو د ګټو لپاره خپلو غلطو سیاستونو ته دوام ورکړي او د دوو مسلمانو ګاونډیو هیوادونو اړیکې خرابې کړي پاکستان باید په خپله خاوره کې د پیښو د نه کنټرول ناتواني او د ستونزو پړه پر افغانستان وانهچوي ځکه داسې پیښې خورا بدې پایلې لري او بیا به کابو کول د پاکستان په اختیار کې نه وي طالبان وایي چې د دغو بریدونو په ترڅ کې په پکتیکا کې شپږ تنه چې درې یې ښځې او درې یې ماشومان دي او په خوست کې دوه مېرمنې وژل شوي پاکستانی حکومت ته نږدې سرچینو او رسنیو ویلي چې ظاهرا په دغه برید کې د تحریک طالبان پاکستان یو قومندان عبدالله شاه په نښه شوی خو په یو ویډیو کې چې تحریک طالبان پاکستان او عبدالله شاه ته منصوب ده دا خبره رد شوې ده زه عبدالله شاه یو د ټي ټي پي یو ډالګې مسؤول یو خاص کر د شکتی دی علاقه او چې دا کې مې په پرګنډې خواریږي داغه به بنیاد دي نن د رژو ومو عمرزدو او تلاسام تاریخ ته د مارچ نورکار چیر شدا په پرګنډې شي او میش په خپل جنوبی وزیرستان شه په دارا شوال شه د میج اول نه فعالیت نه دی میج اچیر نه یتلې سار نه میش په دغه علاقه شه وسیږي اوس پختنه داده چې عبدالله شاه څوک ده او ولی پاکستانی د وژلو لپاره ارشیوی چې له هوایی ځواک کار واخلي او هم د کرخي بلغاړه خو دا دای وخت کې نږدې وخت کې داسې بریدونه وشو لکه څنګه چې په میرالی کې وشو په زمونږ په عسکري دغه باندې پوست باندې او چوکۍ باندې او بل طرف ته افغانستان دا تور لګی چې د پاکستان ډرون یا جټ تیارو په هغه ځای کې حمله کړې ده په خوست کې په پتیکا کې او بل پاکستان هم تاوتریخوالی ښکاره کړې چې دا کوم حملې کېږي د دې شاته د افغانستان د خلکو یا د هغوی د وسلوالو یا د هغوی د څه قومندانان دي د هغوی په کلاس دي په افغانستان کې واک ته د طالبانو له بیا ځلې رسېدو وروسته دا دریم ځل دی چې پاکستان په افغانستان کې دننه هوایی بریدونه کوي پاکستانی الوتکو له دې وړاندې په پکتیکا او کونړ حملې کړې وې چې په پایله کې ملکي وګړي وژل شوي وو احسان لاریوبزی امریکا غږ واشنگټن